Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to IT Hub YouTube channel. ملګرو په خیر راغلی د جاوا پښتو کورس نه درشمې ویډیو ته او پنن ویډیو کې موږ یو نوې چپټر سٹارټ کوو او غزه تاسو ته په پریویس ویډیو باندې لګ نظر واچوم چې په پریویس ویډیو کې موږ څه کړیو نو په پریویس ویډیو کې ما تاسو ته د چپټر 5 ایکسرسایز کړو هغه ما ته سولف کړو دا غي کوډ ما پریکټیکل تاسو ته لیکل او پریکټیکل ما تاسو پوي کړی وای او تاسو ته ما نوټس هم اویلیبل کړی دي او که تاسو هغه ویډیو نه کتل نو لاړ شئ هغه ویډیو خامخو وګورئ بلکې هغه چپټر که تاسو نوی ایکسس کړی هغه چپټر تاسو پورا نوی کتلای نو تاسو لاړ شئ هغه چپټر وګورئ هغه چپټر چې کوم دی چپټر 5 هغه په لوپس باندې بیسډ دی چې یو ډیر امپورټنت ټاپک دی په پروګرامینګ کې او خاص کر په جاوا کې په هغه کې موږ ډیر شیونه ډیسکس کړي وایل لوپ ډو وایل لوپ او فار لوپ بیا موږ هغه کې پیټرنز ویلیو نیسټډ لوپ مور کې ډیسکس کړو او اخر کې ما په پریویس ویډیو کې چې هغه اخیری ویډیو د چپټر 5 هغه کې ما تاسو ته एक्सरसाइज सॉल्व कړو نو ملګرو په نن ویډیو کې موږ یو نوې چپټر سٹارټ کوو چپټر 6 چې هغه په چی باندې بیس دی په اری باندې بیس دی نو د لوپس نه بعد بیا موږ سره اری راځي او اری ډیر امپورټنت ټاپک دی ځکه اری موږ سره څه کار کوي او د اری موږ سره امپورټنت څه دی او اری ولې موږ په پروګرام کې استعمالو نو اری دلته ما تاسو ډیفینیشن لیکل ملګرو که تاسو چرته د نوټس وګورئ اری از ا کلیکشن اف سیمیلر ټایپس اف ډیټا collection of similar type of data دا د اری ډیفینیشن دی تاسو خپل ځان سره دا یاد وساتئ اوس د دې نه څه مطلب دی چې collection of similar type of data موږ سره په پروګرامینګ کې کله داسې ریکوایرمنټس راشي داسې ریکوایرډ وي چې تاسو فور ایگزامپل زه تاسو وایم چې تاسو 500 سټوډنټ والا مارک کوم دی هغه تاسو هغه لپاره ویریبل جوړ کړئ هغه تاسو سٹور کړئ خپل پروګرام هغه لپاره پروګرام ولیکئ نو تاسو بس کوي تاسو بس 500 ویریبلز جوړوي 1500 ویریبل جوړوي نو دا خو 1500 لاین صرف ویریبلز ځنی سیزم کو پروګرام کې 1500 لاین اوس په دې خبره تاسو دماغ نه رسیږي زبر راشم پریکټیکل بس تاسو پوي کم د ټول مخ کو بدل تراشم یو فایل به انټر کم صحیح شو ملګرو دلته به فایل انټر کم tutorial_39.java دا فایل به انټر کم او دلته به راشم مین میثډ بولیکم او بل کار بداو کوم دا به هایډ کم او دا بل زوم ان کم چې تاسو صحیح ښکاری او بل دلته ما سره پیکیج کوم دی هغه مس دی ته به زرا شم پیکیج بولی کم آی ټی هب دا خپل اکسس کی او دا ما سره پیکیج راشي دلته ایرر تر کوي دا ایرر به د سیو کوي چې دلته راشي کویک فکس تا دا ولې زیبیا کویک فکس ته چې لاړ شي موو ټوټوریال دا چې بده کلیک کین دا ما سره ایرر ورسنه تر کوي دا بالکل ټیک ټاک شي ملګرو چې کله تاسو سره شي ګیون وي فور ایگزامپل ملګرو تاسو سره ګیون وي چې کلاس روم اف 500 سټوډنټس صحیح شو چې یو کلاس روم دی هغه کې 1500 سټوډنټ دي شاګردان دي فور ایگزامپل تاسو سره ګیون وي چې یو هاو ټو سٹور د مارکس اف دیز سټوډنټس صحیح شو چې ته د دې والا مارکس کوم دی هغه ته په پروګرام کې سٹور کا نو تاسو بس کوئ اول چويس کوم دی هغه تاسو سره وی چې یو should create 500 variables صحیح شو چې ته یو کا 1500 ویریبل جوړ کا په خپل پروګرام کې او دویم چويس سره دی چې you should use array صحیح شو چې تاسو کا په خپل پروګرام کې array یوز استعمال کا چې تاسو کا په خپل پروګرام کې array یوز کا او دا طریقه چې کوم دا ریکمندډ دا زه تاسو دا ریکمند کوم او په دې باندې بزوس پریکټیکلی تاسو پوي کوم صحیح ده ملګرو فور ایگزامپل اول خو زه تاسو پوي کوم چې تاسو 1500 مارکس د سټوډنټ تاسو سره ګیون وي دا به څنګه سٹور کړئ نو ته بس کوي int marks 0 یا به 0 نه سٹارټ کړي یا به 1 نه پروګرام کې د 0 نه سٹارټ کیږي او اری هم د 0 نه سٹارټ اخلي 0 نمبر نه نو زبل ته 0 ورکم از ایکوال ټو فور ایگزامپل دا ما سره 10 مارکس دي او بل کې ما سره وی چې int marks 1 is equal to 20 او دا به کاپی کم څو ځلې 1500 ځلې به دا کاپی کوم دا پروګرام تاسو سوچ کې ملګرو چې و غنټه معنا دا صرف وخت چې زه دی والا ویریبل شي کم کریټ کم او جوړ کم انیشلایز کم او ډیکلیئر کم نو دا معنا څومره ټایم اخلي 1500 ویریبل دا کم اس کم معنی وای ونی مګنټه ټایم اخلي
نو دې لپاره موږ سره ریکمنډډ طریقه چې کوم دا هغه ارې ده دې لپاره به موږ ارې استعمالو دا به څه کم دا به زه لږ ایډیټ کم دا 1 چې کوم دی دا به 2 ته واړوم او دا به 3 شي دا به 4 شي او دا به 5 شي دا به 6 7 8 صحیح شو up to 500 نو موږ به څه کوو دومره نمبر موږ سره دی چې او زه به راشم دا به م لږ چینج کم دلته به 30 ولیکم او دلته به راشم 40 50 60 70 80 90 نو دا موږ سره د نو سټوډنټ مارکس دي او موږ سره ګیون دي 500 د دې سوچ نو ملګرو تاسو سوچ وکړئ چې دې باندې څومره ټایم واخیسته دا چې زه 500 سټوډنټ والا مارکس دلته هغې لپاره ویریبل جوړم هغه به موږ نه څومره ټایم اخلي او که زه به دا شی کوم وغواړم چې دا ماته شو شي ساوډ به ولیکم او انټر به کم دلته به څه وکړم دلته به ورته ولیکم چې مارکس 0 ماته شو کا مارکس 0 او دا به زه رن کم نو ډاوټ دا ما سره رن شي مارکس 0 10 به ما سره دلته اوس پرنټ اوټ شي 10 ما سره راغی او که همدا کار زه شي باندې وکړم په ارې باندې وکړم صحیح شو ارې باندې به زه دا کار تاسو ته وکړم او د ارې سینټیکس ته ملګرو تاسو له خیال وکړئ چې د سینټیکس به څنګه وي نو دلته به زه څه ولیکم دلته به ولیکم چې using array چې موږ څه کوو اوس د ارې استعمال کوو او دلته به زه راشم اول به تاسو انټي ولیکئ بیا به مارکس ولیکئ بیا به سې سکویر بریکټ واخلئ او دلته به څه وکړئ از ایکول ټو به واچوئ از ایکول ټو چې کوم سمبل دی دا به ولیکئ او دلته بیا چې ولیکئ نیو INT او دلته به څه وکړئ چې څومره ارې تاسو غواړئ او تاسو دلته انټر کړئ فور ایگزامپل زه غواړم 5 نو 5 ما انټر کړ نو ما سره 15 ویریبل اتوماتیکلی جوړ شي دا به زه اوس اکسس کوم دا به څنګه اکسس کوم زه ورته وایم چې مارکس 0 چې کوم دی هغه د چی برابر دی هغه د 10 برابر دی صحیح شو دا ما ورته ولیکم او دا به زه کاپي کم څو ځلې اته ځلې یا 15 ځلې ځکه چې ما سره 15 ویریبل دی او دلته به زه راشم دا 1 کم دا 2 شو دا به زه 1 کم دا 2 دا 3 او دا 4 دا 5 صحیح شو او دا assign value چې کوم دا به ورته چینج کم دا به 20 30 40 50 and 60 صحیح شو دا موږ سره 15 بلکې شپږ چې جوړ شو ویریبلز موږ سره راغله او د ارې په تور باندې موږ دا راوستل او دې ته ما ویلیو اساین کړه او زه به یو کار وکړم دا چې کوم دا به زه کمنټ آوټ کړم چې تاسو ارې وپېژنئ صحیح شو ملګرو اوس به څه وکړم یو هغه به زه اکسس کړم نو زه غواړم ملګرو چې د مارکس 1 والا چې کوم ویلیو ده زه هغه وګورم چې هغه څومره ویلیو ده هغه ته څومره ویلیو ورکول شوی ده هغه به زه اکسس کوم دلته به څه ولیکم مارکس به ولیکم بریکټ کې به دننه شی ولیکم 1 به ولیکم اوس به زه دا رن کړم نو ما سره به څه شي مارکس 1 والا چې کوم ویلیو ده هغه ما سره دلته ډسپلی شي ښه دا ایرر تر وکوئ نه پوهېږم چې څه ایرر دی دا به زه اوس چک کړم چې ایرر چېرته دی نو ملګرو دا ایرر ما سره په دې باندې تر وکوئ چې دلته ما ورته ویلي چې زه 15 ویریبل غواړم چې ډیکلیر کړم او انیشلایز یې کړم او دلته ما څو کړي دي شپږ کړي ځکه ملګرو چې په پروګرامینګ کې نمبرینګ د 0 نه سټارټ کېږي صحیح شو 0 1 2 3 میکسیمم پروګرامینګ چې کوم دی هغه د 0 نه سټارټ اخلي نمبرینګ نو ما دلته 15 لیکلي دي نو دا شپږ شوي دي ټوټل که تاسو شمار وکړئ 0 1 2 3 ځکه د 0 نه چې سټارټ وي نو موږ سره بیا شپږ راځي نو څه به وکړم دا یو بتنه ختم کم اوس چې زه دا پروګرام رن کم نو بالکل به دا ما سره رن شي او نو ډاوټ ما سره به چې پرنټ آوټ شي 20 ما سره راغی ځکه چې په مارکس 1 باندې کومه ویلیو ده 20 ده نو ما سره چې اکسس شو 20 اوس به زه راشم لږ نوټس طرف ته او په نوټس باندې به زه تاسو لږ پوه کړم دلته ما تاسو ته ویلي چې array as a collection of similar types of data په دې ملګرو په دې لاین به تاسو پوه شوي وئ چې د دې لاین څه مراد دی نو د دې لاین نه مراد دا دی مطلب یې دا دی دلته که ملګرو تاسو وګورئ موږ څومره ویریبل ډیکلیئر کړه فور ایگزامپل څومره چې موږ سره ریکوایرډ وي همغومره به موږ ډیکلیئر کوو لیکن دلته کوم کیس دی دلته داسې کیس دی چې ته صرف یو ویریبل ډیکلیئر کا یا دلته انټي ولیکه یا فلوټ ولیکه یا سټرینګ ولیکه هغه ستا خواله چې کوم ډیټا ټایپ ته غواړي هغې والا ویریبل جوړ که بس دا کافي دی نور ته څه کوه ورته ویلیو اساین کوه صحیح شو صرف ورته ویلیو اکسس کوه او اساین کوه دا به اتوماتیکلی چې کوي موږ سره به ویریبل ډیکلیئر کېږي
د دې لاین چې کوم دی دا مطلب دی. بیا ما لیکلی چې array are used in programming to store multiple value in a single variable. ګورې ملګرو دا اوس چې ما کومه خبره وکړه د دې مطلب همدا دی چې array موږ سره څه کوي یو سنگل ویریبل جوړ شي او هغه به موږ ته څه کوي فردر ملټیپل ویلیو موږ ته هغه کې سٹور کیږي. یو ویریبل موږ واخلو او فردر به موږ سره څه کوي ملټیپل ویلیو په هغه کې موږ سره سٹور کیږي. اوس د اري موږ سره ګټه څه شو چې موږ اري استعمال کو په خپل پروګرام کې د دې موږ سره ګټه څه ده. نو فور ایگزامپل دلته مې ما تاسو په ډیټیل سره پوي کړی. فور ایگزامپل if you are creating a program that needs to handle a list of student marks. فور ایگزامپل ته غواړي چې پروګرام جوړ کړي او هغه څه کوي چې هغه پروګرام په دې باندې بيستوي چې هغه سټوډنټ والا مارکس هندل کی هغه والا مارکس سٹور کی. نو به ته څه کوي you could use an array. ته بیا چې یو array استعمال کړه ته پکار چې ته array استعمال کړي to store those marks چې هغه مارکس ته په خپل پروګرام کې سٹور کړي making it easy to access and calculate. هغه موږ ته چې اسانتیا راوړي هغه په پروګرام کې موږ ته دا اسانتیا راوړي چې هغه ایزیلی اکسس کیږي. صحیح شو فاستلی هغه موږ اکسس کولای شو پروګرام موږ سره فاست وي. او که برعکس د دې چې ته 1500 ویریبل جوړ کړې نو موږ سره پروګرام چې کېږي سلو ډاون کېږي هغومره اکسیسیبل نه لکه څومره چې موږ په ارې کې دا اکسیسیبل د زموږ پروګرام جوړېږي. صحیح شو نو د دې موږ سره ګټه دا ده. نو دلته ما لیکلي دي ملګرو چې ته چې وکړه 5 سټوډنټ والا مارکس سټور کړه په خپل پروګرام کې دې دپاره ته ارې جوړه کړه. نو تاسو ته ما هغه پروګرام ولیکه څه به ولیکئ INT به ولیکئ بریکټ به واچوئ سکویر بریکټ بیا مارکس ولیکئ دا یو نیم دی او دلته موږ نیم ورته نشو ویلی موږ ورته څه ریفرنس دی. بیا به ایکول ټو نشان واچوئ بیا به راشي نیو INT او څومره ویریبل چې ته غواړې څومره هغه چې ته غواړې چې موږ سره سټور شي الیمنټ دې ته به څه تاسو به الیمنټ ورته استعمالوئ څومره الیمنټ چې ته غواړې په خپل پروګرام کې سټور کړې هماغومره تعداد به ورکړې. فور ایگزامپل دلته ما سره ګوند دی چې 15 نو ما 15 لیکلي دي. دا مارک چې کوم دی موږ سره ریفرنس دی او دا به څه پوینټ کوي دا به آبجیکټ پوینټ کوي. فور ایگزامپل د ما اوس 5 ورته لیکلي دي کنه نو دلته موږ سره 15 ډبې جوړ شي په خپل ریم کې زموږ په ریم کې. صحیح شو هلته به دې دپاره ځای ریزرو شي. نو اول ډبه هغې ته به انډکس 0 شي بیا به دویم چې کوم یا به 1 شي بیا 2 بیا 3 بیا 4 دا موږ سره ټوټل 5 انډکسز راغله. نو دا موږ سره ټوټل څو ډبې جوړې شي موږ سره 15 ډبې جوړې شوې. په اولې ډبې کې چې کومه ویلیو موږ ورته اساین کړو هغه به دلته سټور شي بیا په دویمې کې هغه بیا همداسې ورپسې اور سٹور کیږي به او بیا موږ اکسسینګ به اري به څنګه کوو. نو اکسسینګ اري الیمنٹ کین بی ایکسس اس فولو بیا به هغه تاسې داسې اکسس کوئ لکه ما چې دلته تاسو ته اکسسینګ باندې پوه کړئ سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ ډاټ ایلن به ولیکئ او مارکس کوم هغه چې الیمنٹ ته غواړي چې هغه اکسس کړي د هغې ویلیو هغه به داسې ورته منشن کړي نو تاسو سره به د هغې ویلیو شو شي. صحیح شو ملګرو بیا ما سمري لیکلی ده سمري کې موږ سره څه دی چې دا اري چې کوم دی ته په درې قسمه باندې دلته ته لیکلی شي د هغې سینټکس 3 رقم دی. یو سینټکس خو دا و چې ما په د پریویس کوډ باندې تاسو پوه کړئ کله چې ما تاسو ته د اري سینټکس لیکي یو سینټکس خو دا دی. دویم موږ سره څه دی چې INT ولیکه بریکټ مارکس واچوه بیا مارکس از ایکول ټو نیو INT. اول کیس باندې به زه تاسو پوه کوم. اول کیس تاسو څنګه لیکلی شئ دومره به تاسو پروګرام ولیکئ. صحیح شو ملګرو دلته به سیمی کولن واچوئ بل لاین ته به لاړ شئ او دلته به څه وکئ د ایکول ټو نه مخکې دلته به تاسو مارکس ولیکئ دا به تاسو سره دا اول کې شو. په دې طریقې باندې یا په دې شکل هم تاسو اري څه کولی شئ ډیکلیئر کولی او انیشلایز کولی شئ. دلته ډیکلیریشن کېږي ملګرو دلته څه کېږي ډیکلیریشن INT مارکس او دا بریکټ چې واچوئ او سیمی کولن دلته تاسو څه وکړو د اري ډیکلیریشن د وکړو. او دویم چې کوم ته لیکي دلته ګورئ ملګرو مارکس از ایکول ټو نیو INT دا اصل کې آبجیکټ دی. صحیح شو دا موږ یو آبجیکټ جوړ کړو اري څه دی یو آبجیکټ دی او دې ته به څه میموري الوکیشن دلته به تاسو څه نوم ورکړئ میموري الوکیشن ځکه چې ته غواړې چې 15 نمبر فور ایگزامپل 15 مارکس ته سټور کړې په خپل پروګرام کې نو دا به تاته څومره ځای هغه کې ریزرو کړي 15 ډبې به تاته ریزرو کړي او دا به څومره بایټ ځای نیسي دا به 20 بایټس ځای نیسي ځکه چې هر یوه ډبه چې کوم ده هغه 4 بایټ ځای نیسي. صحیح شو 1 INT چې کوي 4 بایټ ځای نیسي نو 4 into 5 موږ سره راځي 20 بایټس دا به څومره ځای نیسي 20 بایټس. او بیا ما سره دویم طریقه چې کوم دا هغه به تاسو INT مارکس از ایکول ټو نیو INT دا خو ما تاسو ته ولیکه اول چې کوم سینټکس ما لیکلی د پروګرام هغې باندې انشاءالله تاسو پوه شوي وئ هغه موږ سره اوله طریقه وه. او دریمه طریقه چې ده دریمه طریقه تاسو په همدې کې چې کله تاسو یو اري ډیکلیئر کوئ همدلته په همدې لاین کې تاسو دا انیشلایز کولی هم شئ لکه څنګه زه به څه وکړم دا به زه کمنټ آوټ کړم دا پروګرام او تاسو ته به زه یو نوی اري ډیکلیئر او انیشلایز هم کړم. نو دوه طریقې ما تاسو ته
چیک ډیسکس کړی دا درېمه طریقه ده تاسو به څه وکړئ ملګرو INT مارکس به ولیکئ او دلته به راشئ بریکټ به واچوئ از ایکول ټو صحیح شو ملګرو او بیا به څه وکړئ کرلی بریکټ به واچوئ او دلته به تاسو اوس ویلیو اساین کوئ دې ته انیشلایزیشن ډیکلیریشن خو مو وکړه INT مارکس دا ډیکلیریشن اوس به انیشلایزیشن په همدې لاین کې کوم څه به وکړم 10 به ولیکم څه به وکړم ملګرو زه به څه وکړم 10 به ولیکم 10 به ورته اساین کړم دا فرست انډیکس باندې شو 0 انډیکس مطلب او بیا به 20 ولیکم دا سیکنډ انډیکس شو دا 30 3rd 40 50 60 یا به زه 50 پورې ولیکم صحیح شو دا موږ سره څومره انډیکس راغله 15 انډیکس مطلب 15 ویلیو ما دې ته اساین کړه اوس به دا څه کوي دا به اتوماتیکلی نو اوس به ملګرو دا به اتوماتیکلی چې کوي دا به اکسس کوي لکه دې ته ویلیو اوس ضرورت نشته چې زه په بل لاین کې د لپاره ویلیو هغه کم میموري لوکیشن ورته کوم دا اتوماتیکلی ډیکلیئر هم شو او انیشلایز هم شو ملګرو که زه اوس وغواړم چې اکسس کم 0 انډیکس والا مارک کوم دا اکسس کم مطلب فرست سټوډنټ والا نو زه به څه کوم ساوټ مو لیکه دا به زه انټر کوم دلته به ولیکم چې مارکس 0 انډیکس صحیح شو دلته به 0 ولیکم نو دا ما سره 0 انډیکس باندې څومره مارکس دي هغه به ما ته شي کې پرنټ آوټ کړي نو 0 مارکس ما سره 20 دي او سوري 10 دي نو دا ما سره 10 پرنټ آوټ کړي دا اوس اتوماتیکلی پروګرام چې کوي بس فردر هغه نور پوهیږي چې څومره میموري لوکیشن دی موږ سره څومره چې تور کې بس هغه اتوماتیکلی هغه اکسس کوي نو دلته موږ سره څومره دي 15 دي دا به کوم ځای پورې ځي 4 پورې ځي که زه وغواړم چې دلته 4 والا انډیکس ویلیو چې کوم دا زه وغواړم چې فایند کم دا چې زه رن کم نو ما سره به 50 دلته پرنټ آوټ شي نو ډاوټ ما سره 50 پرنټ آوټ شو نو ملګرو دا زموږ د ایري والا ویډیو چې په دې کې ما تاسو سمپل ایري باندې پوه کړئ او آی هوپ چې په دې باندې ان شاء الله تاسو به شي چې د ایري موږ سره یوز څنګه دی دا ولې موږ په خپل پروګرام کې استعمالو او د دې بینیفټ څه دی صحیح شو او دا په کوم رقم موږ د دې سنټکس لیکل شو درې ټایپ دي د ملګرو یو ټایپ دا دی چې تاسو ډیکلیریشن په یو لاین کې وکړئ او بل لاین کې میموري لوکیشن وکړئ او بیا ورپسې ویلیو اساین کوئ او دویمه طریقه دا چې تاسو په یو لاین کې ډیکلیریشن هم او په مغه لاین کې میموري الوکیشن هم وکړي او دریم ټایپ چې کوم دی دا ریکمندډ دی صحیح شو زه تاسو دا ریکمند کوم چې تاسو داسې کوئ INT بولی کوي مارکس دا میموري موږ سره چې شو ملګرو نو دا موږ سره چې شو ډیکلیریشن شو د ایري والا ډیکلیریشن فردر به تاسو ایکوال ټو واچوئ او بیا به کرلی بریکټ واچوئ صحیح شو کرلی بریسز او هغې کې به تاسو چې کوئ انیشلایز به کوئ ویلیو به ورته اساین کوئ نو دا تاسو سره په یو لاین کې ډیکلیریشن انیشلایزیشن هم وشي نو دا ریکمندډ طریقه ده ډېرې ایزي ده دا پروګرام ډېر ځای نه نیسي او ایزي سره تاسو دا لیکلی شئ نو ملګرو دا زموږ نننۍ ویډیو چې په دې کې ما تاسو ته چپټر 6 شروع کړ او ایري ما تاسو لږ ډیسکس کړ نو دا ویډیو که تاسو لایک کړی نه وي لایک کړئ شیر کړئ د خپل ملګرو سره او که دا چینل تاسو سبسکرایب کړی نه وي یا په دې چینل باندې تاسو فرست ټایم یې نو دا چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او شیر کړئ او بیل آیکن هم پریس کړئ چې تاسو ته بیا اپډیټ درځي چې ویډیو اپلوډ شو په ټایم باندې تاسو دا غي نه فائدہ حاصلولی شئ تر بلې ویډیو پورې د الله پامان